بل یو ساده کس انډیا ته تلی هلته د هغه نه بټوه ورکه شو که نه د چا نه ته پوسې کېره د بټوه ماته اوس څنګه ملاویږي لکه د دې څه پروسیجر دی نه هغه یار ورته وایي چې څه کار دی مخکې لاړ شه هلته یو مندر دی او په هغې کې به یو بګوان وي بس هغه ته دا چلوکه ورته ووایي چې یاره زما نه بټوه ورکه شوې وه بس دا مال را پیدا کړه بس سوال به دې قبول شي هغه خو ساده و دونه نه پوهېدو بس لاړه نه هلته یو بګوان و غټ غوندې و داسې بوډا غوندې و نه هغه ته وایي چې کاکا زما نه بټوه ورکه شوې ده او دا بټوه زما ته څنګه میلاو شي شانه چې آواز ورکوي سبا راشه که نه یار لاړه په سبا باندې بیا راغی هغه مندر ته چا مندر ته راغی نو هغه بګوان چا لره کړ نو وړوکي غوندې بګوان یک درې په هغه ځای باندې نه یار دې راځي کیا بګوان ته وایي ملګري دلته پرون ستا پلار ناست هغه نه ما یو سوال کړی و هغه راته وایي چې سبا راشه وایي هغه څه شو بل پر سعودي کې دوه ملګري یو انډیا والا یو پاکستاني و نغه انډیا والا وته وی وی الګ وته څنګه پیدا شوی و یار نا پاکستاني وته و چې د پاپریشن پیدا شوی ما بیا وته پاکستاني و انډیا والا دا هندو دا وته څنګه پیدا شوی و او وته زه یې نه پیدا شوی ما و یا څنګه و زمون کر ډاکوان راغرو و زم ما مورته و چې سري رو بازا با زم ما مورته زره بیسته ما بل یو ساده پښتون انډیا ته دلی کنه یو بس پسې منډې وای بس وته نه ودرېږي اخر هغه بس را قابو کی چې وروخي جنا ډرایور ته وای دا بس تا مور ده او ته وای نه نو دا بس تا خور ده او ته وای نه او بیا مې سورې دوه ته ولې نه پرې دي